من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء سورة الحج ولا سما بارا آية نمبر تيس يعني درشم 13 درس کې چې کومه خبره هدايات احکام 13 شوال نو په دې آیت کې ظالم دغه پورا جمله قائم مقام ده د دې معنی منګدا چې کوم چې ظالم امداسه ده چې د څو ویل شوال د امداسي دی یا ظالم مان داد چې دا یاد لره ومن يعظم حرمات الله چا چې تعظیم وکړو د حرمتونو د الله کومه ځنته چې الله عزت ورکړي د براد احج په بیان کې چې کم د هداياو بهیمت الانعام د سيزونو ذکر وش الله تعالی فرمایي ومن يعظم حرمات الله cha cha taazim o ko do hurmatuno da Allah fa huwa khairu lahu da gora da haglara aind da rabbih panez darab dad duniya pa etebar sara kide shi chi da ta zahiri taklif ya taawan wi خدا الله پنس باندې د غوړه کار دی چې د چاپ الله ایمان وی امام بل غیب وا وحلت لكم الانعام او حلال کړی شوی دی تاسو لا څاروی کم شې چې د چالور وب خود پزمکه غرزی د تاسو لا حرام دی الا ما یتلا علیکم مگر هغه چروی حرام دی چې لستل کیږي پتا سو باندې د قرآنی کریم په آیاتونو کې چې د کمو چارو ذکر راغلی لري حرم علیکم المیتہ ودم ولحم الخنزیر وما اهل به له غیر الله و غیره قرآنی کریم بار بار چې کم سیزونه ذکر کړی دی الله تعالی فرمایي چې دغه سیزونو علاوه د نور حلال دي فجتن برجسان تاسو جان ساته د پلیتنا من الاوسان د بوتانو هر هغه شی چې هغه بوت پرسته طرف تا مایل وي یا جواریدا یا په غشوب باندې او دربارونو باندې چې کمشه حلاليږي او پخېږي یا په کمشي کې د غیر الله لوی راضی نفشتن بورجس من الاوسان تاسو ځان بچ ساتید په لته د بوتانو نه وجتن يبقو للزور اوزان وسات دروغ ونانا پخلا باندي ناكار وناگان مراوله او بت پرست ته تمام پهلوگانو نه جان وساته حنفاء لله مخك انکي الله ان تا غير مشرکین بيه چنه شرک انکي دها غسره تا صبح الله تا مخك او د بوت پراسته نه او د بدې وې نه نه ب ځان ساته محب مو اعلی ته وي یعنی هر یو کار به مو غرض رضای الهی الله سره به هیڅ څوک په هیڅ درجه کې نه شریک وي و من یشرک بالله او چا چې شرک کو دا لا سرا فک انما خر من السما نو دا سره داسې تبا او هلاکت فَكَأَنَّمَا خَرَّ لَكَ شِرَاقٌ مِنْ السَّمَاءِ دَاسْمَانَ دا فَتَخْتَفُّ الطَّيْرُ نُبِيَا وَتَخْتَوِي دَلَارَ مَرْغَانَ أَوْ تَهُوِي بِهِ الرِّيحُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ دَلَارَ هَوَاءٍ فِي مَكَانٍ صَحِيحٍ بِقَنْدَ جَوَارِكِ يَعْنِي الشِّرْك لُؤْ غُنَاءٌ لُؤْ خَطَرْنَاك شَوَيْ جِچا وک باره درجه کې شویل کما تاسو ته ویلی وو چې بدکار خزی چې کله بدکار یاني کوي نو هغه په خولي چرمن وایي چې دا سړی زما خاوند دی د خاوند په شان ځدی سره ناستہ پاستل راو خدای می دی او ساتي خو کې یقه نو مشرک هم هغه ویي چې په خولي وایي چې دا زما خدای خو می وطن دی ویلې نه چې دا خو می خدای نه دی خدای کوي هغه څه چې کم الله سره ساتل شي الا نه کم وير کیږي الله تک هم تم کیږي الا نه کم مراد غختل کیه گیاقه تمه ویتی نو الله فرمایي که چا شرک وک نو ده داسه دلک داسمان دا نرا پریوزی او بیا او تخته وی مرغان او یای و غر زوی د لرا جوری کندی تا زالک دام داسه ده دا یا دا یاد یادکه ومن يعظم شعائر الله شاچی تعظیم کو د نه خدا الله فانها من تقوى القلوب یقینا د زړونو تقوا دا د چاچی کله زړه پاک وی زړید الله نه یریګی د الله نه فرمانه نه یریګی نو هغه بد الله د شعائر خوال ساتي هر هر حکم او هر هر امر د الله شه ده محترم دی لکم فیها منافع تاسل رپاغي کی فایدی دی دکم هدایا دکم مالونه بیت اللہ شریف ته قربانې د پارا تاسو بوزه لہم فیها منا لکم فیها منافع تاسل رپاغي کی فایدی دی الی اجل مسمن ترنیټه مقررې پوره ثم محل یاد داد دا قربانې د دا پارا بوتلل دی ال البیت الاتی کور زاړه طرفتا اقذیک بیا د حلالیږي واقذای محل ده بس لفظی ترجمه ګوره دوپاره ذلک دا دغه سدا ومن يعظم حرمات الله چا چیت ازیمو کو د حرمتونو دا الله فهو خیر له نو دا غره دا غلرا عین دربه په نس دربد دا وَأُحِلَّتْ لَكُمْ الْأَنْعَامُ حَلَالٌ كُلُّ شَيْءٍ دِي تَاسُ لَرَّارْ چاروي إِلَّا مَا مَغَرَّ هَغَا يَتْلَى عَلَيْكُمْ چِلُسْتَلَكِيگي پَتَاسُو فَجْتَنِبُوا فَسْدَدَكَ وَارْتَّجَادَ پَلِتَ نَامِنَ الْأَوْثَانِ دَبُتَانُو وَجْتَنِبُوا أَوْزَانَ وَسَاتَ قَوْلَ الزُّورِ دَرُوغَ وَنَانَا حنفاء لله مخك اون کیے الله تا غیر مشرکین نبی چنه شرک اون کی دغه سرا و من یشرک بالله او چاچ شرکو کو د الله سرا فكنما خر من السما نلک شرا پریزی د اسمانه فتخت ف الطیر نوبیا او تختوی مارغان او تحویب اله ریح یا وغرزوی دلرا حوا فی مکان صحیح پکاندا جا ورکه ذالک دامدا سدا یا دیکه و من يعظم شاعر الله چا چی کو شاہ رد اللہ فنما فعنہ من القلوب دا تقوا نندا تخواد دا فی ہا منافع ہوتا سلر پاغی کی فائدی وی علا اجل مسمن تر نیٹھے مقرر پورے سم محلوها ال بیت تلاتیق بیا داد قربانے د دا پارا بتل دی کور طرف تا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین یا اللہ حاضر جمع ایمان کامل نصیب زمون ټول گناهونه معاف کړ را بچی څوک راغلی دي چا ورته غوګنی ولې دا, دا قران او سنت زړه تک وسکه زمون داخله قوم په دې قران را غوند کا مسلمانانو دې قران ته توجه را واړه زمون په دې ملک قانون دو قران او دو سنت را ولا چې څومره تاغوتی نظامونه دي او څومره ظالمان حکمرانان دي د قران او د سنت دشمنان دي داوا او دشمنان دي رشوت خواردې ربه د کورسې نه راو غرزو پروردگار یا علما مونږ ته مناسب د قران غلامان د عوام او خدمتګاران حکمرانان نصیب ک الله ما ربانا